بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالحبیب یوسفزی ساس په چوکاټ کې اوس راځو په کنډیشنل فارمټینګ باندې کار کو. څنګه موږ کولای شو په پایو ټیبل کې کنډیشنل فارمټینګ ترسره کړو؟ دلته راځو. لومړی دا سیلز بلاک کو ټول دا مشکله بلاک کړو. اوس راځو ورته چې کنډیشنل فارمټینګ دلته موږ ویل چې مثال ګریټر دین لیس دین مثال هغه تاسو ورته مخکې وایلو یو څه سیټ کړی و. دلته زه راشم ورته ولیکم چې یو میلیون یا څومره دغسې په دې شکل سره ورته یم چې ګرین فارمټینګ ورکړه. اوس مثال دا د دې نه پورته چې دی ټول څه شو ګرین شو. مثال دا ګرین فارمورس ته چې کنټرول زیر زب دا دویم ټوټل بیا ټوټل بیا چوم چې دویم ټوټل دویم کالم بیا هم راشي. دلته دانه سم بیا دلته چوم چې ټوټل دا سره کوم دلته ورته یم چې دا بلاک کوم این شمګه کولای شو چې دلته هایلایټ سیل رولز مثال ګریټر دین لیس دین بټوین دا لکه مخکې چې دا اوس ګور دا نمبر دا ټیکس او آر ډوپلیکیټ او دا شینه به کې پدې کې نه خي. که اوس راشو مونږ ټاپ او باټم ته این دا مونږ په کنډیشنل فارمټینګ کار کړو تاسو پې امپلیمنٹ کولای شئ. دلته راځم زه په بار باندې کار کوم. دا مثال بار مختلف بار دا سره څنګه کولای شو چې دا ټیکس لري کو هایټ کو مثال چې دې سره بارو خي په کیبورډ کې کنټرول کلی د زور لاندې نسی یو کلی زور کو دا سل فارمس سل ونډو هم درې شاوې. دل تر اعظم ورته هم چې فارمس سل د تا ورته نسم کاسټم په کاسټم کې تر اعظم ورته ما چې ټایپ کوما درې سیمی کولانا درې سیمی کولانا مې ټایپ کړ دا ټیکس په هایټ شي. اوس وګورئ څنګه ښکلی بار د دې لمبر سره راغی. نمبر سره ګورئ د بار اوس که زه راشم دلته داس دا ټایټل تغیرولی شي خو یو شته متوجه اوسئ چې هغه نوم نه شو ورکولی چې دلته وي. مثال د خبر زه به ورته یم چې ډسټریک د دې دپاره مثال ورته یم چې ډسټریک انټر ووایئ پایو ټیبل فیلډ نیم آلریډي اگزیست. مثال دا نشي تاسو بدلولی. زه ورته ولیکم چې بار تورې کوم. مثال دا بار شو تاسو کولای شئ مثال دا کار لکه د دې زم چې وکړو. دلته مثال فارمات رالو کنټرول یو کاسټم فارمات رالو دام دلته ټایپ په دې طریقه مو او کرای شو همدغه کار موږ د کنډیشنل فارماتینګ مینیج رولز د ایډیټ دلته کرای شو ورته چې شو بار آنلی په دې د دې طریقې نه موږ کولای شو ورته چې اوکې اپلای. اوس ګوره این کار مو دا هیڅ نه وکړو. اوس که موږ رایش ورته چې کنډیشنل فارمټه موږ کولای شو چې په همدې یو سل باندې مثال دوه فارمټه مثال امپلیمنٹ کو پلی کو ګوره دوه مثال کنډیشنل فارمټونه لکه په دې شکل مثال دا دلته امپلیمنٹ کو یو دا شو یو بار شو یو دا مثال وګوره په دې شکل سره که موږ کلیئر کو ورته چې راځو ورته کلیئر فارمټ اول به سلیک کړو ټول د دېز نه. مثال ورته چې کلیئر فارمټ مثال د دېز نه کولای شو ورته چې کنټرول زیډ همدا مثال مونږه دلته راتلی شو ورته چې کلیئر سلیکټډ سیل فارمټ دا هم کولای شو بیا ورته چې کنټرول زیډ او د دېز نه کولای شو چې مینج رول سره شو ورته چې یو فارمټ ډیلیټ کړه ګوړه که یو ډیلیټ کړه اپلای کړه ګوړه غل لري شو که بیا راشي دا سلیکټ کې وته چې ډیلیټ اپلای کړه دا به لري شي. نو دا څنګه تاسو بیرته کنډیشنل فارمټینګ لري کوي. تاسو کولای شئ چې مثال آیکون هم راولئ لکه په دې شکل سره آیکون ورته امپلیمنٹ کړئ لکه دا شکل سره دا سٹار مثال په دې شکل سره تاسو کولای شئ د دیو څخه هم استفاده وکړئ لکه آیکون مې من دا کنډیشنل فارمټینګ آیکون هم په امپلیمنٹ کوم. زه موږ مینیج کولای شو ورته مینیج ایډیټ دلته راځو مثال وش په تاسو سره دا ورته چې 50 فیصد دا ورته لیکم چې مثال درش پرسنټ هم سلیکټ کولای شي نمبر هم سلیکټ کولای شي فورمولا پرسنټایل دا سلیکټ کولای شي لکه مخکې تاسو کنډیشنل فارمټینګ ولای نو ان کنډیشنل فارمټینګ دلته تاسو امپلیمنٹ کولای شي ورته چې اپلای اوکې. مثال ته وګورئ چې مثال تغیر براغلی کنه 50 فیصد ناجیب مثال هغه تغیر راوسی شي په دې شکل سره ټیکي کنډیشنل فارمټینګ آیکون مثال دا
بار په شکل په دې شکل هم تاسو کولای شئ چې مثال کنډیشنل فارمټونه کې بیرته همدا راخلو دا پران د دې نه لري کو کنډیشنل فارمټینګ ګوره اوس هم شته که چېرته ډسټرکټ واچو دا به ډسټرکټ دپاره راشي اوس وګورې دا ډسټرکټ دپاره راغی مثال اوس راځو بیا دا سلیکټ کو د دې نه تر لاندې پورې سلیکټ کو دا مو سلیکټ کړ ورته هم چې کلیئر کنډیشنل فارمټینګ کلیئر سلیکټ سل کنډیشنل فارمټینګ دټ بار به د دې نه لري کومه او کنډیشنل فارمټینګ د دې نه لري شو اوس دا ډیسټریکټ باندې نه لري کومه او پروینس برابر هم دلته واچو مخلاص نو دا کنډیشنل فارمټینګ څنګه تاسو امپلیمنٹ کوئ په ټیبل باندې یعنی دا زیاتره کمانډز یو بل پورې تړلې دي مثال کولای شي چې په یو ځینې په بل ځکه وکاروي ځینې خلک سي چې مثال غواړي چې مینو په مینو یا یو نفر دی ته درس ورکړي دا کمانډز کې دا کمانډز نه زه تاسو ته په عمل انکار کوم چې څنګه مثال په کوم کوم ځکه دا کمانډز موږ کارولای شو الله تعالی دوی کې چې دې سره سخت تاسو اوسه اندازه ګټه پورته کړی وي.